موسی علیہ السلام په کوه تور باندې د الله پاک سره راز و نیاز خبرې وکړلې. چې موسی علیہ السلام د الله خبرې واورېدې، یا الله دا خبرې د دونه ښکلې دي چې ته به څونه ښکلې. نو چې دا خبرې اورم لږ ځان راته وښیا چې تا ووینم. رب ارنی انظر الیک، رب ځان راته وښیې چې تا ووینم. رب ارنی انظر الیک، رب ځان راته وښیا. اوس الله پاک ورته فرمایي چې د دنیا سترګې کمزورې دي، نو په دې فانی او کمزورو سترګو ما نشي لیدی. لن ترانی، ما لیدی نشي. البته ستا د تسلۍ دپاره وایمه چې دې غر ته داسې یو پوټي غوندې جلوه خیمه، نو که دې غر برداشت وکړ ته به م برداشت وکړې، ما به ووینې. او که غر برداشت نشي کولی نو ته ما نشي لیدی. دا قچ ګوتې د سوکې نه کم مقدار کې یو جلوه کوه تور ته وخوړې شوه. غر په ړقېدو شو، داسې توتړې توتړې شو. موسی علیه السلام بې هوش را پرېوت. چې کله د جلوې هغه دیدار په غر ختم شو، غر قلار شو، موسی علیه السلام هوش کې راغی. وی الله تو په دې وخت کې خو بیا دنیا کې نه وایمه چې دیدار را، خو زړه کې مې شوق شته د دیدار، دیدار غواړم. آخرت کې خو به دیدار راکې. الله ورسره وعده کړی چې او دیدار به درکوم، آخرت کې به دیدار درکوم. زمونږ پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د قیامت پرز د قبر نه اول به زه راوزما، نور خلک به وروسته د قبرونو نه راپاسي. د قبر نه راوزم، د جنت لباس به واچوم، داسې چې بره وګورم د عرش پخپې پورې موسی علیه السلام ولاړ دی. د عرش خپې نیولې ده او چغوي، رب ارنی انظر الیک، رب ارنی انظر الیک. رب اوس خو قیامت شو، اوس خو راته ځان وښیه چې ته ووینم. دا د دنیا نه آخرت پورې دا د لیدلو دا شوق پسو دا په کلام کې و، دا الله کلام کوه تور کې دی اورېدلې دی. نو یې ربه ځان راته وښیه. نو چې د زړه شیشه دې صفا وي او ته د قرآن تلاوت کوې، نو ستاړه کې مرادي چې الله ستا د کلام دومره ښکلې، ته به څونه ښکلې. ربه ځان راته وښیه. الله دې موږ او تاسو ته خپل دیدار نصیب کړي. د قیامت پر ورځ چې بندیان جنت ته لاړ شي، نو هلته به دیدار میلاویږي. صحابه کرام تپوس کوي چې دا د الله دیدار دا به په اسانۍ که په ګرانۍ څنګه جلبه کیږي. اوس که ستاسو د علاقې ته د حرم شریف امام راشي او تاسو خبر شئ، او هغه وایي زه ستاسو د ملاقات کوم له سره، یو لوی میدان ته راغی او هلته غټ سټیج جوړ شوی دی او په هغې د حرم شریف امام ولاړ دی، تاسو یې دیدن کول غواړئ، ټول به ووینې او که نه ګیر چاپیره ټولې علاقې خلک راجمع شي، څوک به ووینې او څوک به ونه وینې، ځکه خلک به ډېر زیات دي، څوک به دیدن وکړي څوک نه. نو صحابه کرام داسې حالاتو ته ګوري چېرې ډېر زیات خلک وي، نو دې کې به دا دیدار څنګه کیږي. پیغمبر علیه السلام ته الله ډېره پوهه ورکړې، داسې ښکلې اسان مثال یې ورته ووی چې صحابه کرام ډېر ښه مطمئن شو چې او دیدار کې بس رکاوټ بنی. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د څوارلسمې سپوږمۍ ښکاري او تاسو یې دیدن کول غواړئ، نو تاسو ته رکاوټ به وي؟ وی نه. هر سړی په خپل ځای کې ناست دی، ولاړ دی، ملاست دی، او د څوارلسمې سپوږمۍ ته ګوري، هېڅ رکاوټ نشته. وی دا قصه په اسانه به الله خپل دیدار ورکوي. نو د الله دې کلام کې اثر دی چې ته د الله د کلام تلاوت کوې، نو ستا شوق او محبت زیاتیږي. ګوره اخبار چې پرون چا کتلی وي که نه، او نن د دغه اخبار چا له ورکړه هغه پوه شو چې دا زوړ د لرې غورځوي. نه ګورم، پرون مې کتلی دی. یو رساله چا درکړه، دا خو تېره میاشت کې مې کتلی وه، بیا نه ګورمه. که یو کتاب دی یو ځل دوه ځله دی وکته، بیا دې شوق نشته. خو چې پیدا شوی او تا قرآن ویلی، ته روزانه تلاوت کوې، نه ته وایې چې دا زوړ کتاب دی او دا مې بله ورځ کتلی دی او بیا نه وایم. هره ورځ نوې نوې شوق وي په دې کې. د قرآن کې الله اثر اچولی دی چې تا به یو زر کره ته تلاوت د قرآن کړي، ټول به دې ویلي. خو چې بیا وایې، نو نه ستړی کېږي او نه دې شوق ختمیږي.
ارور شوق دی بکی نو دی قران کې الله ډیر اثر اچولې دی ستاد دنیا او د اخرت چسونه مسلې دی هغه ټولې مسلې په دی قران کې حل کیږي.